زما ورپسې په ګرځېدو پښتو پولی راوختې او دا بختولی دلته ناستی دی زه پکې څلور نیم زره کسانو شینوارم کړم او دا دلته داسې روغې خوټې ناستی دی خدای دې د باندې څوارلس نیمې زرې کشان نور برابر کړي ما دې د نه خدای پاک په څنګ وساتي ولې تاسو ما مې نشته کو ولې بختولی تاسو ما مې نشته کو ولې نه ستا سره هغه درانس خانه شته اما سشته د وسپنې ده هغه د وسپنې ده هغې له به د وسپنې نو وسپنې موږیا خو بختولی څه نشته داسې خو پلاسټکي دی که نه داسې پلاسټکي دی تا به چوپه کړله نه ما پې ولې چوپه کړې زه خو لګی یم بختولی تا پې چوپه کړې دی دا څلورمه ورځ دی دا چوپه کړې دی تکړې که تېز په زور لګه اسمان ته کې نیله دومره دې واضح کړله خبره دې لمنډه کړله نو ما خو اسمان ته نیولې واضح کړې ده تا ځمکې ته نیولې ده واضح کړې ده بیخي د خولې نه کړنډ نه خېږي څلورمه ورځ دی دومره زور ونه مور په دې ټوک سره په موږ چې د باد ونه لګي دا چنګمین ته مرورې دا ځوړند دی چنګمیم نه دې ته شوړه کو دا بغل اترو دا به ما ته شوړه کې چې به دې آئین کې پسې ورننوځم او د بوتاړګي نه ونیسمه شکل هغه نه مخامخ کړو خبرونه دي نو ته شکل مخامخ که کنه ته شکل مخامخ که بختولی ته ځان مخامخ په دې کوله کې نور نه زما شکل نور ته مخامخ کوم ته مخامخ که کنه ته خو نه مخامخ ته خو نه ښکاري دې غن دې ونی سمتا خدای دغه زور غن خلاص کا نه کې دې ایمان څنګه ورسمه راشه دا تاسو هغه نشته دی تاسو شته دی لمغړې پکې مونږ کوو او ته پکې دا غړې راوړې او بیا پکې دا ایج نه تر د هلیکاپټر قصه وکړه هلیکاپټر قصه به وکړم اسقاپس سره به نور ما د سره مشغوله نه کا بس خزه سین زما تاسو نه مشغوله کوم ما به د اسخا خوټي سره مشغوله وای عثمانه دا کوزه عثمانه ما به د اسخا خوټي سره مشغوله وای ګوره زه تاسو ته راکانو د هلیکاپټرګي قصه کوم خانه د هلیکاپټرګي قصه کوم که تاسو اجازه دي داسې چل شو یو ورځ یې پوه شولې دا بختولی هلیکاپټرګي کې څو د شڼ بازار نه پوره په 6.5 روپۍ ټکټ اخیستی و په 6.5 روپۍ او شڼ بازار نه په هلیکاپټرګي کې سور شو پنجاب طرف ته روان شلو نو په لاره کې څه وریاد دا هلیکاپټر ستا د یا د غوجل نه پورته شو دې د هلیکاپټر ته تندي ولګي دې د خواګیر هلیکاپټر راځي او خلک ته کته پناټي خپلای دې ځکه چې هلیکاپټر راځي او ته لاکته راغورځې د هلیکاپټر هلیکاپټر دې معمولی چیز دی اسقاط سي یہ گرزا پکڑو لا سو اپ کناټو هغه شی دی خمړه ته زه خو ستانو ناخلم ته ولی منځ کې را پرتی کېږي دې پنه کې دن نو سره سجای ته ولی منځ کې را پرتی کېږي ما خو قصه نه پوره کړې یاره دا قصه به بیا د سره کوم دا قصه ستابه شي دا قصه به بیا د سره کوم قصه کې خو غنو والو قصه کې خوټي ومنډه دی پوه شو قصه به بیا د سره کوم بس ये गर्जा पकोटो ला स्वापा कोनाटो او بختي ګرځه پټه مامو څنګه به ما تر ټول شروع رې ستا جوابونه خانو داسې چل دی کنه دا قصه کې خو خوټي واره بیا د سره کوم پوه شو نو داسې چلو دا بختوله پوه شو د شڼ بازار نه په هلیکاپټرګي کې کېناستلو پوره په 6.5 روپۍ ټکټ اخیستی په هغه زمانه کې په 6.5 روپۍ ټکټ اخیستی او روانېدو د پنجاب په لوري 6.5 روپۍ قتل د منګورې د اړې نه مو نه دروغ وای د شڼ بازار نه ختل دروغ وای د شڼ بازار نه په هلیکاپټر کې ناستې او د شڼ بازار نه په هلیکاپټر کې ناستې دروغ وای نه مو کوره شڼ تر راشه هلیکاپټر پکې مونږ ته وسې کا په هلیکاپټر پکې کوم ځای کې راغلی استعمال ها بداس داسې چلو کنه خزه قصه کوه ته خپل قصه کې خو خوټي وای کنه زه قصه راونی سم دا پکې خوټي وای ستا قصې ته فورغ وک نګدي په منځ کې را برتی شي رحمان الله پرې چې دا قصه وکي
بیا به ته ورته ووایه واه دا اوس پسکی ماري ستا په دې قصو کې د خپلې خوټې ښه بیا د سره شو ډېر راله شین شو راله شین کو بختي رحمان اړه دې شین شه اړه دې راله شین کو نه ورو عثمان دې شو نه ولې اصل پاسته ما قصه نه ده کړې پوه شوې ښه داسې چلو که نه دا قصه به بیا د سره کو بختي رحمان بختونه چې دی د شهر بازار نه په هلیکاپټرګي کې سور شولو د پنجاب په لور روان شولو نو په لاره کې څه ور یاد شو هلیکاپټرګي ته یې ویلې وایي بریک ونیسه هلیکاپټرګي ته یې ویلې وایي بریک ونیسه چې څنګه بریک ونیوله وایي ریوس ولګوه چې ریوس یې لګوه نو بختوړی پکې سارې کونې ته غنمو پاټي ته ور پرېوتلو چې غنمو پټي ته ور پرېوتلو بختوړی پوه شوې سارې په خټه کې و او دا دومچه چې دی د اسمان ته وه نو په دغه کې منګکان بیا را مخامخ شولو پوه شو د منګکانو ته په مای په خوله برابر کړو دې خختک چې ریشه ولګولدا دا موجود دا سړی کې دې ته ځان باندې برابر دې چې پکړوا به پکې وانه کیسه کې به وانه کیسه اوس به سره کوم کیسه پر باندې کول لکه خريته کې باخي بختي د اکثر ورو چې راخښو کې بختي کیسه وکم کنه دې په بریک نه بختي صبرو کا چې قصو کې کنه بختي صبرو کا چې قصو کې خو په ډیر ریوس نه زما قصه به دې منځ نه راونی سم لکه چې منځ کې را برتی شو خوټي پکې واله قصه کې بیا دې منځ راونی سم نو داسې چلو هلیکاپټرګي ته ویل چې بریک ونی سوري واس ولګون چې څنګه هلیکاپټرګي واس ولګو بختوړه سری کولې د غنمو پټی ته شولو نو چې غنمو پټی ته شولو چې کترم بختوړي سر په خټو کې خو دوم چې اسمان ته و نو چې څه ګورم چې نه ګورم دا منګکان را خوشي په شو د بختي په باندې راسمو هلیکاپټر چې بریک واسو هغه واسو هغه سړی کونی کو خپل سری په ګور کو پناټي اسمان تکړه ما په دامن زغوته برابر کړ سره د او بختي نسکور کو او بختي په نسکور شو دا غلط وي دا غنمو پټي ته نه ولیدل چې هغه توازه پنه نیول وا جو هغه بختي رحمان به بیا یې لګور نه او رحمان دا غلط شو بختي رحمان په ورسور شو دا غنمو پټي نه و نه د جوارو دا موږ دا د صابونی خاور ته ولیدل اورګه زنانه د مرچکو پټه مستاد انګل له پټل نو زه د مرچکو نه به شروع کو خدای مرچکو پټه مونږ غلط شو مونږ نو پوه شو دا د مرچکو پټی ته ورمېدل ساری کورې پټه پروت یو ساری دومچه کې مرچکی ته دی او منګکانو ته د دومره شیروار چې را سره کېده جو دا دومره شیروار چې را سره کېده د درنې شاته وختونه شاته وختونه یو منټ پیما وختونه لک شاته من خارق ځکه لګی درې چې دار دی مرچکو پټ ته ولیدل کنه مرچکو پټ ته ولیدل شاته لک وختونه شاته کنزل کنه د خبرونه دي